شروع کوو په نامه د الله چې بخښونکی او مهربانه دی. د بیټ نیکه ادبي غورځنګ قدرمنو لیدونکو کتونکو سلامونه، نیکې هیلې، احترامات ومنئ. قدرمنو ملګرو، د منځنۍ پښتونخوا مترقي پسند لیکوال درمان بیټنی صاحب راغلی و، ما سره میلمه و. نو ومې غوښتله چې هغه نه یوه ویډیو ثبت کړه، له ما سره تاسې هم د هغه د شعر او د هنر خواږه وڅکئ. نو درمان صاحب زه تا ته ورکلی یا یې په خپل راتګ دې ونازولو، ډېره مننه قدرمن اوسې او د ملګرو ته ته هم خپل خواړه وکړه. ډېره مننه غفار صاحب. زه پښتو ادبي غورځنګ ټولو مینوالو ته غړو ته سلامونه، نیکې هیلې، پښتانه وړاندې کوم. د تاسې مېلمه پالنې نه یو جهان مننه. درمان صاحب ته خو داسې چې په نظم او په غزل په دواړو د مټ بر ده، نو چې د نظم خواږه دې وڅکو او د غزل خواږه دې وڅکو. سیده ډېره مننه. د غزل نه مخکې یو دوه شعر دي چې ارشاد: یو قیامت په ما تېرېږي په خپل ځان کې، یو قیامت په ما تېرېږي په خپل ځان کې، په ما خپل ځان راغورځېږي په خپل ځان کې. واه واه. او هره ورځ زه پسې ګرځم، زه یې غواړم، هره ورځ زه پسې ګرځم، زه یې غواړم، زندګي رانه ورکېږي په خپل ځان کې. ډېر اعلی، ډېر اعلی. او دا غزل ده چې ارشاد: دا غزل ده چې د جنت هوس مې ورک شي د دې ژوند سپینه چینه کې، د جنت هوس مې ورک شي د دې ژوند سپینه چینه کې، د دوزخ وهم مې ډوب کړو د خپل فکر پیمانه کې. او د ګمان تر سوري لاندې بس شکمن شکمن ولاړ یو، د ګمان تر سوري لاندې بس شکمن شکمن ولاړ یو، خپل مخونه رانه ورک دي د خپل ځان په آینه کې. ځان په آینه کې. واه. ډېره مننه. چې لفظونه وي کلمه مزاحمت چې پکې نه وي، چې لفظونه وي کلمه مزاحمت چې پکې نه وي، دا د مړي هدیره کې یا په دان د بتخانه کې. ډېر خوش، ډېر خوش. بیا وایه چې لفظونه وي کلمه مزاحمت چې پکې نه وي، دا د مړي هدیره کې یا په دان د بتخانه کې. او چې حیران حیران ولاړ یو د خپل مرګ په تماشه یو، چې حیران حیران ولاړ یو د خپل مرګ په تماشه یو، نو ګونګي خو به یادېږو په راتلونکې زمانه کې. واجي واجي. نو ګونګي خو به یادېږو په راتلونکې زمانه کې. او مقصد ده چې دا یوه څړیکه ده درمانه چې ټول ژوند مې پرې روښان دی، دا یوه څړیکه ده درمانه چې ټول ژوند مې پرې روښان دی، دا یو زخم دی چې بل دی په غلبېل غلبېل سینه کې. دا یو زخم دی چې بل دی په غلبېل غلبېل سینه کې. ډېره مننه درمان. دا نظم ده. ارشاد: لوانه ده او تشنګوي. ارشاد: له جنا تر باچا خانه مجاهد نه تر طالبه، له جنا تر باچا خانه مجاهد نه تر طالبه، له جهاد نه تر فساده د ظالم صف کې ولاړ دی، د ظالم په پل روان دی، ګوډاګی دی ګوډاګی دی. واجي واجي. استعمار د لاس کاروان دی، مظلمان تل وژلي، د سامراج ظالم لشکر دی، د وسلو بار به یې وړلو مست څوک دی خو کچر دی، نه جومات یې معاف کولو نه اجره یې معاف کوله، نه یې مشر نه حیا وه نه جرګه یې معاف کوله، په کشمیر به یې یرغل و په افغان به یې اور بل و. ګوره یو د ایماندار دی، دا نور هر څوک بې ایمان دی، بس دا نور جهان کافر دی، صرف یو دی مسلمان دی. نو ضمیر مې راته وایي، سیاست مې راته وایي، او شعور مې راته وایي، مزاحمت مې راته وایي، عقل هم راته غږېږي، تجربه مې راته وایي، د کامونو ولسونو د جهان تاریخ راشایي، دا آباد وزیرستان به او دا شاد وزیرستان به خامخا ګل بربادېږي د سرو وینو په دریاب کې، خامخا به جلمبېږي، خامخا به جلمبېږي. ډېره مننه. ډېره مننه درمان. خپل پام خواږه دې راوڅکله. امید لرم چې له ما سره به د نورو ملګرو هم ادبي تنده ماته شوې وي. ډېره مننه. خوشحاله اوسئ.